لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أحبابي في الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى درس جديد، ألا وهو عندنا الاختبار النهائي. أحبابي، لقد أتممنا الجزء الثاني من كتاب العربية بين يديك، وما زلنا نحن في الاختبار النهائي. وصلنا إلى العنوان المفردات، كما يقول صاحب الكتاب رابعا المفردات. أولا، يعني السؤال الأول، يقول: صل بين المفرد وجمعه. صل بين المفرد وجمعه. دمنا خجوري دنكو دخجي جبز دكونكو الذي وكيت إن شاء الله روغ جول استيتر دي وقت بوري خجوري دنكو زمن غستاس ونننيخ بروانا ونندرس هغهم الاختبار النهائي. بديك من غتاس روانو دهم جزء العربية بين يدي كتاب سخة زمن الحمد لله خير ترسي دلو أو بخير باني من ختم كريو. نن من غتاسو تا المفردات عنوان لاندي سوالون راكي دريسة ودري نوي نمبر صفحة ده. من غتاسو پا درسونو كي المفردات پا عنوان باندي مختلف طريقو باندي تمارين أغستيو. کله به غوښتنه کړې وه چې دا مفرد د جمع ذکر کا یا جمع د مفرد ذکر کا، کله به موږ ته وویل دا کلمه د دې ضد پیدا کا، یا کله به ویل د کلمه جملو کې استعمال کا، یا د دې په شان ته بله کلمه موږ ته پیدا کړې په عربۍ کې چې یو معنی ولري، یا کله به موږ ته دارنګي ډېر کلمات راکړل د هغې موضوع پیدا کړي. په مختلف طریقو باندې موږ دې کې درسونه اخیستي وو. نو اوس سوالونه موږ هم مختلفو طریقو باندې کوي. أول سؤال دادي: صل بين المفرد وجمعه. صل بين المفرد وجمعه. صل ما معنى اربط بوستك ولقوا. بين المفرد وجمعه، مفرد أو جمع دوانا سر بوستك. لأن من قوتاسو تيوولس كلمات راكري دي، يوولس مفردات راكري دي. مفرد ها غدا دلالت بيو كسباني كي، جمع ها غدا دلالت بيو لدون زيت شي باغيبان دي كوي. نو یو کلمه مفرد ده، هغه جمع موږ څنګه استعمالو؟ په مختلفو طریقو باندې جمع راځي. کله جمع مذکر سالم وي، کله جمع مؤنث سالم وي، کله جمع قله وي، په مختلفو طریقو باندې. کله پکې حروف اضافه کیږي، کله پکې کمیږي. د دغه یوولس کلماتو موږ او تاسو به څه کوو؟ جمع پیدا کوو. ښه طریقه هم دا ده چې یو انسان همدارنګې مفرد ووایي جمع ورسره وایي، مفرد وایي جمع ورسره وایي. د هغې د یادولو طریقه هم دغسې وه. موږ تاسو مخکې درسونو کې اخیستې وه چې مفرد ووایه جمع له په یادو باندې ذکر کا، مفرد ووایه جمع له په یادو باندې ذکر کا. نو دلته هم مفرد را کړی دی، هم یې جمع را کړی دی. موږ ته وایي دا جمع له پیدا کوي. مفرد یې په ترتیب باندې را کړی دی، جمع چې ده هغه په ترتیب باندې نه ده. موږ او تاسو به د هغې جمع کوو، ځکه امتحان موږ نه اخلي چې جمع شم پیدا کولی که نه شم پیدا کولی. لاندې چوکاټ کې را کړی دی المفرد، د دې مقابل کې بل چوکاټ دی الجمع. مفرد لاندې ټول هغه کلمات دي چې هغه دلالت په یو کس باندې کوي، مفرد دي. جمع کې موږ او تاسو ته هغه کلمات راکړل چې دلالت په زیاتو کسانو باندې کوي. نو د هغې مفرد جمع په دې کې پیدا کړه. بیا چې پیدا دې کړله، د هغې مخامخ بیا موږ ته یو چوکاټ راکړی دی، لیکلی دي المفرد الجمع. مفرد هم ولیکه، جمع سره یو ځای ولیکه. د سوال په شکل کې جمع چې ده مختلف طریقو ده، یا بره ده، یا منځ کې، یا لاندې. دلته موږ ته وایي یو ځای ولیکئ، هلته یو ځای نه ده. مثال یې ورکړلی شخص، یو کس ته ویل کیږي، یو انسان ته ویل کیږي، دلالت په یو کس باندې کوي. اشخاص ډیر کسان، ډیر افراد، دا جمع راځي، دواړه یو ځای لیکلي دي. نو همدغهرنګه درېیمه کلمه راواخلئ، جمع ورسره یو ځای ولیکئ. رازو غكيري خغوري دونكو صل بين المفرد وجمعه. صل بين المفرد وجمعه. ازدكون كبايت سمدستي پنسل وصروي نخو توكي جدا اول كلمة جمع دادا، دو هم دادا، درمي دادا، ترسو جا غخبالي نمبري وغرتي پنز نمبري كتاب على ورکري دي. شخص اشخاص پدي باني نمبر نشتا، باقي لس كلمات باتي كيگي. پا هر كلمة باندي نما نمرد. اول كلمة منغ اخلو امرون. امر جمع سرازی، غوښتنه کوي چې په لاندې کلماتو کې پیدا کړي، په جمع کې وګورئ. ورپسې شرط، بیا عصر، قبیله، امراه، حادث، فائده، مصدر، حرب، نصیحه. راځي اوس موږ تاسو حل کړو. زموږ د حل کولو نه وروسته باید
بس ده كون كده نمبر شاید مستحق نشین. امر جمع سرازی امور، امر امور په جمع کې لیکلی کاف جز اخرنه جز چې دی دا جمع راځي. امر یو کار، امور ډیر کارونه. شرط، شرط جمع څه ده؟ شروط، شرط شروط یو شرط لګول په چا باندې چې ته راځي، مطلب ټک ټک بکې. یو کس دارنګ په خپل کور کې دا شرط ولګی چې هر څوک راځي زما کره باید ټک ټک وږي، ټک ټک نه ډایرکټ رانه نه وځي. یا زما کمرې ته څوک راځي، مدیر شرط ولګی. اشترط المدیر الا يدخل احد علی الا بعد دق الباب. اشترط المدیر الا يدخل علی احد الا بعد دق الباب. مدیر په ځان باندې دا شرط کې غوستو، یا دارنګ خپل پرسونل ته خپلو کسانو ته وویل چې هر څوک زما کمرې ته داخلیږي په ما راځي باید چې خامخا څه وکړي، ټک ټک وکړي. نو شرط دغې ته ویل کېږي. شروط یې څه راځي؟ جمع راځي، ډېر شرطونه. عصر، عصر، عصر یو زمانې ته ویل کېږي، یو وقت ته ویل کېږي. عصور دای جمع راځي. عصر، عصور. قبیلة، قبیلة مفرد دی جمع څه راځي؟ قبائل، قبائل. قبیلة یو څو کسان چې کله یو قوم وي هغې ته څه ویل کېږي؟ قبیله. مختلف شي بې قبائل لازم. امرأة، امرأة، امرأة مفرد دی یو ښځې باندې اطلاق کېږي. هذه امرأة دا یوه ښځه ده. جمع څه راځي؟ نسوة راځي او نساء. وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها. امرأة جمع سرازي نسوة لكلمة سرا مشابهتنا لري، أو يا سرازي نساء درازي. حادث، حادث يواقع. جمع سرازي حوادث، دير واقعات يواقع وشلا. حدث حادث يواقع سدا واقع شللا. حوادث سرازي جمع رازي. فائدة، فائدة يو غتا يوسكي فايدوي نفع. جمع سرازي فوائد، فوائد هاجز دي. مصدر، مصدر، مصدر هغه ده چې د هغه نور شیان څخه خلق جوړوي. جمع سرازي مصادر، مصادر. یا دارنګ هغې ته څه کیږي؟ رجوع کیږي، هغې ته څه ویل کیږي؟ مصدر ویل کیږي. مصدر العلم القرآن الكريم. د علم مصدر څه شی دی؟ قرآن کریم دی. حرب، حرب څه ته ویل کیږي؟ جنگ ته ویل کیږي. جمع سرازي حروب، حروب دای جمع رازي. لکه مثال مونږ واخلو، طال الحروب في افغانستان، طال الحروب في افغانستان، او اشتد الحروب بين المسلمين وبين الكفار. د مسلمانانو د کافرانو په منځ کې جنگونه څه شول؟ هغه سخت شول. حرب مفرد دی، حروب څه رازي؟ جمع رازي. نصيحة، نصيحة، نصيحة مفرد دي چاته یو خیر خواهی خبره کول. نصائح جمع رازي، نصائح طيبة فيدناك نصيحتنا. نصائح نافعة فيدناك نصيحتنا. نصيحة طيبة خيستا نصيحة دي. دا منغو تاسو تي يولس كلمات راكري يود الكتاب والا خبر حلقو لست منغ تبريخيو. نو إن شاء الله أميد لرم تاسو بهم حلق ريوي. رازي دوبارة ببيت الزر نظرة شو. أمر أمور، شرط شروط، عصر عصور، قبيلة قبائل، امرأة نسوة أو نساء. حادث جمعه حوادث. فائدة فوائد. مصدر جمعه مصادر. حرب جمعه حروب. نصيحة جمع نصائح. أميد لرم إن شاء الله ملقرو حلق ريوي او کو چانوی حل کړي واستهم سې کې دا کلمات درا واخلي بار بار تکرار کې ترسو اجد شي. ننتقل الان احبابي للسؤال الثاني تحت المفردات. زو دهم سوال ته، دهم سوال کې مونږ ته سوي، اكمل بوضع المقابل المضاد للكلمه التي تحتها خط في الفراغ. اكمل بوضع المقابل المضاد للكلمه التي تحتها خط في الفراغ. دې سوال کې مونږ غوښتنه کوي چې هر کلمه خامخا زد لري. مثال امراه زد سد رجل، ابيض زد سد اسود، سماء زد سد ارض. د هر شي خپل زد لري. په دې زد باندې څه معلومیږي؟ هغه کلمه معلومیږي. نو دلته غوښتنه کوي اكمل بوضع المقابل، اكمل پورک بوضع المقابل للكلمه التي تحتها خط في الفراغ. خالی گای در کلی دا هغه کلمه لاند چې خط ده
ده هغي مقابل كلمة أجورة زدي أجورة أول جملة راكري ده لا تقل هذا حلال وهذا فراغ خالي قادة وأنت لا تعرف أو تنبويجي لا تقل هذا حلال دس مواجه ده حلال لي وهذا أو ده بي خالي قارا كريدا وأنت لا تعرف أو تنبويجي باغي باندي نترسو چه منغا وتاسو يو بلا كلمة ني پيدا كريدا حلال مقابل كي منغا سي استمالو ده غي زد سشده أغا كلمة جلتا منغولي كو نطول جملة معنا سيور كي حلال عكس سده حرام حلال حرام حلال يسيس حلال لله ورسول حلال كرده حرام دارن يسيس منا كرده جدا بنا استمالا وينسن ويو لا تقل هذا حلال وهذا حرام وأنت لا تعرف يسوك دي نبو هده پا حلال حرام بان نبو يجي او اغان دارن يفتوى وركي دا حلال لو دا حرام دين توتا نصيحت وكي لا تقل هذا حلال وهذا حرام وأنت لا تعرف دس مو دا حلال لدا حرام لتن نبو يجي تسرع علم نشت مثال نحلال عكس ترازي حرام. السؤال الثاني أبي يسكن في القرية أبي يسكن في القرية وأنا أسكن مع أخي في الفراغ. القرية لدي لاني خد غختنا كيتي القرية زد سشده ترسوتي جملة برابرشي جملة معنى داسدة أبي يسكن في القرية بلارمي أسيقي بكليكي وأنا أسكن مع أخي في أوزو أسيقم دخبل رول سرابو خالي قادة نوك كلا منغا وتاسو القرية زد معلومكو او ديغي خالي قادة كي وليكو نجملة بمعنى سيوركي القرية كلي تيولكي ده كلي مقابل كي منغا وتاسو خار لرو اغي تسوي بعربي كي المدينة المدينة چاي كي بازارم زيتوي دوكانونم پكي زيتوي كرخاني پكي زيتوي قرية كلي المدينة خار نجملة وسمعنا وركي قوري أبي يسكن في القرية وأنا أسكن مع أخي في المدينة لارمي بكلي كي وسيجي أو زد خبل رور سرا بمدينة كي وسيجم خار كي وسيجم. سؤال الثالث دريم سؤال الدول الغنية قوية الدول الغنية قوية والدول الفقيرة قوية لان خد غختنا كي قوية عكس أو زد سشده الدول الغنية قوية مالدار ملكونة دي أغا قوي دي مالو سرا دير دي والدول الفقيرة غريب ملكونة دي ندابة سنة كلمة من بيداكو دي قوي عكس سشده ضعيف دي قوية ضعيفة نسمعنا سيرازي نسموايو الدول الغنية قوية والدول الفقيرة ضعيفة مالدار ملكونة دي أغا قوي ملكونة دي غريب ملكونا سدي أغا ضعيفة دي كمزوري دي سلورم نمبر توزو انخفضت أسعار النفط و انخفضت أسعار النفط و خالي قادة أسعار الوقود انخفضت ما معنى يعني نقصت كتشل كمشل انخفضت أسعار النفط دتيلو قيمتنا سدي أغا كمشل سعر مفرد جمع سرازي أسعار رازي النفط الزيت تيلو تبل كيجي يو كلمة بكار ده انخفضت عكس ده ارتفعت ارتفعت انخفضت ارتفعت نجملة بس هيكي يقولي انخفضت أسعار النفط وارتفعت أسعار الوقود ده تيلو سشل أغريت كمشل وارتفعت أسعار الوقود هم دارن ده تيلو قيمة سده أغجيك شو فاغبان دي أور لقيقي بنزمة جملة كي سوي ماء النهر ماء النهر خالي قادة وماء البحر مالح ماء النهر وبد نهر بيوربسي خالي قايرا ولدا بيوربسي بلا جملة سنغدا وماء البحر مالح الدرياب وبسدي مالح مالجيني دي ملح والكيجي مالجيتا مالح مالجيني جوتا والكيجي شد مالجي خوان لري ندسي كلمة من بايت بيداكو چي مالح عكسوي ترخي وبنوي تروي نوي بلكي سوي خوغيوي نسنغوايو ماء النهر عذب ماء النهر عذب دنيرو بخوغيري وماء البحر مالح ددرياب وبسدي اغا مالجي جنيدي نو مالح عكسدي عذب خوغي بلا جمله راكريدا دي صحابي ببركي رضي الله تعالى عنه ابو بكر الصديق في مكه ومات في المدينه مات لاندي خد سده كشبه ده مات عكس سشه ده
ترسو جملة سيشي مات مرشو عكس يسده ولد ولد معنا پیدا شو وزغولي شو نسمو ايو ولد ابو بكر الصديق في مكة ومات في المدينة ابو بكر الصديق پیدا شو پا مكة مكرمكي ومات في المدينة ابيت وفات شو پا مدينة منوركي ولد ابو بكر الصديق في مكة ومات في المدينة ده مات عكس تشده ولد وما جملك سوي أشعر بالإطمئنان في المسجد أشعر بالإطمئنان في المسجد وأشعر فراغ في السوق يكسوي خبل زام باركوي أشعر بالإطمئنان في المسجد ذا إحساسكم شعوركم ذا خش علي ذا إطمئنان ده آرام جون في المسجد چې کله په جمعات کې جمعات کې ناستم زړه مې ډیر مطمئن وي و اشعر او دارنګ احساس کوم په سوق خالیګه راولله به ورسله وای په بازار کې نو اطمینان عکس څه شي دی یو سړی مطمئن وي عکس څه راځي خوف راځي یو کس مطمئن دی هذا مطمئن و ذاك خائف دا څه دی مطمئن دی بالکل د چا نه یې رنه کېږي بل څه دی خائف هغه اریدونکی دی نو یو مومن سړی څه وایي اشعر بالاطمئنان في المسجد په جومات ته چې کله لاړ شم ډېر احساس د اطمینان کوم د خوشحالۍ کوم یا بالکل د یېرې نه کومه ډاډمن یمه و اشعر بالخوف في السوق او چې کله دارنګې بازار ته لاړ شم هلته احساس د څه کوم د ویرې کوم اشعر معنا احساس کومه د ویرې احساس لرمه اتمه جمله کې څه وایي السعید من وفقه الله السعيد من وفقه الله وخالق هذا من ظلم نفسه السعيد لأن خده سعيد عكس رازي الشقي الشقي بدبخت سعيد نكبخت الشقي بدبخت السعيد سعداء الشقي بدبخت كستيكيجي نسعيد عكس شو الشقي بدبخت السعيد من وفقه الله نك بخت سړیه هغه دې الله توفیق ولورکی اغه نک بخت دې الله توفیق ولورکی هر کار چې موږ تاسو کو د الله په توفیق باندې کو والشقي من ظلم نفسه بدبخت انسان هغه دې په خپل ځان باندې سده ظلم وکي نه هم جمله کې سوی انفق الرجل كل ماله ولم خلق ولا منه شيئا ده هغه نس شي انفق معنا سده خرچه کو انفق خرچک ول انفقوا مما رزقناكم الله خرچک هغه رزق چې تاسو له ما درکړی دی انفق الرجل كل ماله یوسړی خپل مال ټول خرچکو ولم او نه نو کومه کلمه مناسب ده د انفق عکس بسوي انفق عکس ده یمسک امسک یا ابقى یا بخل نو څنګه وایو انفق الرجل كل ماله یوسړی خپل مال ټول خرچکو ولم يمسك منه شيئا داغن اس اسار نکلل يا ولم يترك منه شيئا داغن سپر نغستل ولم يبق منه شيئا داغن سپات نکلل ولم يبخل منه شيئا داغن سبخل ونه کجزان سر سده اسار کی انفق نغا مختلف طریقو باندی داغ عکس رازی لسما جمله کی سوی قرأت كل الصحف المحلية وبعض المجلات الأجنبية قرأت كل الصحف المحلية وبعض المجلات الأجنبية المحلية عكس سرازي الأجنبية محلي من قلت أسمى تقول كي محل كي تخبل رسم صار موافق في رسم أجنبي تغير خلقه بي نسوي قرأت كل الصحف المحلية طول أخبار كي زمان قلت أسمى تخبل لي أغم أولسل وبعض المجلات مجلة جمع سرازي مجلات مجلات هغه ته ویل کیږي چې هغه لک شانتي اوراق زیات لري ټول مکمل موضوعات په هغه کې وي او صحف هغه دي صرف اخبار وي چې یو ورقه یا دو ورقه ته شامل وي نو دا نور خلکو مجلات مې سده هغه مې ولستل او د خپل محلي اخبارات چې سو د خپل ملک د خپل علاقې هغه مې ټول ولستل دا خو ګورې دونکو په دویمه برخه کې موږ تاسو نه سغختلو زده غختو د هر کلمې سده هغه زد معلوم کړي نو په دې باندې هم تقریبا لس نمرې دي په هر سوال باندې یو نمره ورکړې شوې ده امید لرم چې هم ډیر ملګرو د غلس نمرې ګټلې وي ننتقل الان الى السؤال الثالث تحت العنوان المفردات درېم سوال تزود المفردات عنوان لاندې په بل طریقه باندې موږ نه سوال کوي
صل بين كل كلمتين لهما معنى واحدا. صل بين كل كلمتين لهما معنى واحدا. صل معنى بيوستك بين كل كلمتين دو كلمو هر دو كلمو لهما معنى واحدا چه دوانو معنى يوي. عربي فصيحة جبه ده ديو ترجمه ده پارا ديو سيز ده پارا دو دري كلمه منغو تاسف عربي كي استعماله وليشو بلکه زيادم استعماله وليشو. همدارنگ ديو كلمه ده پارا ديري معناگان هم وي. دلتا سو اختنا كي هغه دو كلمه تا منغتا معلومه كي چه دوانو معنى يو شانته ده. رازو لس كلمات منغتا را کرلي. اول كلمه كي سوي غراسه دي معنى شته ده دي مشابه كلمه ده پاقي كي بمنغ تاسو پیدا کوو. دوهمه كي اصحاب ده سره بله كما كلمه مناسب ده چه ده ملگرو معنى ورکي اصحاب معنى ورکي. اماكن زينة سنت کال تلاميز شاگردان ازداد زياد شل انسان يو شخص ده اطلاق باغي ونكيگي انسان. يعرفو پعله في جندلكيگي اولاد ماشومان عاد وپشو. رازوس به کلماتو کې وګورو معنا کې به وګورو د هر کلمې چې کومه کلمه ده سره په معنا کې یو شانت ده هغه راخلو. غرسه غرسه کرل ته ویل کېږي یوونه کرل. کومه کلمه سره مناسبه ده غرسه زرع غرسه زرع حاجز چې دی. غرس ویل کېږي هم نادولو ته زرع هم داننګي کروندې ته ویل کې کرل ته. کما مولي فرق پکې موږ تاسو صرف دونه وکم غرس هغه ته ویل کېږي چې هغه د ونې کرل وي او زرع هغه ته ویل کېږي چې هغه د فصل کرل وي. موږ تاسو ویل شو په عربي کې غرست الشجره غرست الشجره ونه مې ناله کړله. دارنګي عربي کې داسې ویل شو زرع استعمالول شو زرعت الحرس او زرعت القمح فصل مې وکرو یا غنم مې وکرله. دویمه کلمه څه ده اصحاب صاحب اصحاب ملګرو ته ویل کېږي. بله کومه کلمه داسې ده چې د ده سره مرادفه ده په معنا کې یو شانتې معنا ورکوي. اصحاب اصدقاء اصدقاء ملګري. صديق مفرد د اصدقاء جمع راځي اصحاب اصدقاء. راځي په مثال کې ښه واضحه کېږي. څنګه ویلو الخلفاء هم اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. خلفاء چې دي دا د خوب نبی صلی الله علیه و سلم ملګری دی. ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضوان الله علیهم اجمعین هم اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم. دا خلفاء څلور چې دی د الله د رسول ملګری دی. دسم ویل شو الخلفاء هم اصدقاء رسول الله صلی الله علیه و سلم. خلفاء چې دی دا د خوب نبی صلی الله علیه و سلم ملګری دی. نو دوانه په یو معنا باندې راځي. دریمه کلمه اماکن مکان یو ځای ته ویل کېږي جمع سره راځي اماکن. اماکن د سره کومه کلمه مناسبه ده انحاء. انحاء همدارنګې ځایونو ته ویل کېږي اطرافو غاړو ټولو ته استعمالیږي. انحاء داسې ویلی شو رأیت اماکن بعیده ذهبت الى انحاء بعیده. زه لاړم لرې ځایونو ته. ما ویل د لرې لرې ځایونه مې څه دی هغه مې وګتله. بله کلمه موږ سره ده څلورم نمبر سنتون. سنتون بله کلمه د سدا چې دې په معنا راځي هغه څه ده عام سنه کال ته ویل کېږي. عام هم کال ته ویل کېږي. انکه معمولي فرق پکې موږ تاسو راوباسو سنه هغه کال ته ویل کېږي چې په هغه کې لږه قحط لږ زیات وي. عام هغه کال ته ویل کېږي چې هغه کې برکات او خیر او فراخي څه وي هغه لږ زیاته وي. نو داسې موږ ویلی شو دوانه استعمالولی شو په یو معنا باندې. زه ویم تخرجت عام 2009 زه فارغه شوم په کوم کال کې په 2009 کې فارغه شوم. داسې ویل شم تخرجت سنه 2009 په 2009 کال کې زه څه ده فارغه شوم. عام سنه په یو معنا باندې راځي. بله کلمه موږ سره ده تلامیز. تلامیز غونده کې بله کلمه کومه ده چې یو شانتې معنا ورکوي. تلمیز شاګرد ته ویل کېږي. تلامیز یې جمع راځي. نو موږ وایو طلاب طلاب طالب زده کوونکي ته ویل کېږي هغې ته هم شاګرد وایي. طلاب دا یې جمع راځي. تلمیز طلاب. جمله کې څنګه استعمالو احببت تلاميذ المدرسة. احببت تلاميذ المدرسة د مدرسې شاګردان مې څه کړل خوښ مې کړل. همدارنګې وایو احببت طلاب المدرسة. احببت طلاب المدرسة. تلاميذ مرادفه کلمه څه ده اصدقاء. بله کلمه مو سره ده ازداد. ازداد ازداد بله معنا څنګه کو كثره. ازداد كثره ازدادت كثرت.
زیاد شد کتران معنی صده زیاد شد ویلی شون دستی ازدادت اجرت السیارتی ازدادت اجرت السیارتی دستی ویلی شو کتران اجرت السیارتی ده موتور کرایی صده اگر دیر زیاد شده لام یا دستی مثال ورکو ينور وجه الرجل إذا زاد العبادة أو إذا ازداد العبادة ده هغا إنسان مخرنا كيجي جسده كلا أغا عبادة زيشي أو إذا كثرت عبادته كلا ده هغا عبادة زيشي ده هغا مخصة كيجي رنا كيجي وما كلمة من سرد إنسان إنسان آية ده إنسان سرد بلا كما كلمة مناسبة ده من ده هغي معنى يوشان تيخلو إنسان شخص إنسان شخص دعنا بيوم أنا رازي محمد إنسان عظيم محمد يو إنسان دي قيمة إنسان دي لو إنسان دي محمد شخص عظيم محمد يو لي شخصية ولا كسدي بلا كلمة من سردا يعرف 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 بجان فعل أنا أعرف فلان ابن فلان زفلان كيف بجانم أنا أعرف هذه القصيدة زدا قصيدة في جانم أنا أعرف بيته زدا كورس دي في جانم نبلا كما كلمة دا سيدة دي سر مناسبة دا يعرف من غطاس لفا معنى كرا كرل يدري جيم جوس يدري يدري هم پا دي معنى باند رازي أنا أدري أن فلان ابن فلان هو مدرس زفا دي خبار ام پويگما چه پلانكي دا پلانكي زوس دي اغا استاز دي أنا أدري أن هذه الجامعة تقع في جلال آباد زبدي باني بويغم جدا فنتون في جلال آباد كي واقعي دي أنا أعرف أن هذه الجامعة تقع في جلال آباد زبويغم جدا فنتون في جلال آباد كي واقعي دي يعرف يدري لك حديث كرازي نبي صلى الله عليه وسلم سوي كلاك إنسان قبر كي واقع وليشي أو دارنجي ملايكة جتو بوس كي شما تقول في هذا الرجل نبي صلى الله عليه وسلم بارك سوي نغس جواب ركي ها ها كنت لا أدري ها ها لا أدري أفسوس زنبو يقما كنت أقول ما يقول الناس ما باغا سويلة چه خلقو بسويلة تبوس لكيكي كان هر إنسان ندا تبوس لكي من ربك ما دينك من نبيك بعض خلق بداس جواب ركي ها ها لا أدري كنت أقول ما يقول الناس زنبو يدما لا أعرف لا أدري نبو يدما خلق بسویل ما با ما غویل چا بویل چا دارب ده ما بویل دارب ده چا بویل دا پیغمبر ده ما بویل دا پیغمبر ده یعرفو ده ده مقابل کسی ده یدری پی یو معنی بند رازی اولادون اولادون کما کلمه ده چی یو شانتی رازی ابناؤن و بناتون ابناؤن و بناتون اولاد دارنگی طولو بچو تا استعمالی گی که اغا مذکر وی که مؤنس وی بیا چی فرق من او تاسو کو ابناء مذکر بچو ترازی او بنات مؤنث ته استعمالیږي نو اولاد عمومی شکل باندې دوانو ته سره استعمالیږي اولاد ابناء وبنات ابناء وبنات مثال من سم وایو اولاد زید یحترمون الکبار د زید بچی چې دی هغه غټانو مشرانو سم احترام کوي لسمه کلمه من سره د عاده عاده عاد ما معنى رجع بلا معنى سكو رجع كو دوانا في يوم معنى باني رازي عاد هم معنى ده واپس شو رجع هم ده واپس شو يو كاس يوجد لارش اغز نبي تا واپس راشي اغي تسويل كيجي عاد مثال وايو عاد العاصي الى الله سبحانه وتعالى دسم ميلة شو رجع العاصي الى الله سبحانه وتعالى گنانگار سره واپس شو الله تا بس توبه دو گناهون نویست لارو الله تا رجوع وکرلا یا رجع العاصی رجع المذنب الى الله سبحانه و تعالی گنانگار سریوس رجوع وکر الله رب العالمین تعادا فمعنا بانی واپس شو عاد الطالب من المدرستی رجع الطالب من المدرستی عاد ابی من العمرتی پلار میدو عمرین واپس شو رجع ابی من العمرتی پلار میدو عمرین واپس شو دغه چې موږ تاسو ته لس کلمات را کړې غوښتنه کړې و چې یو شانتي کلمه د سره په معنا کې وي هغه معلومه کوي امید لرم ان شاء الله دا به هم تاسو سوي حل کړی وي په دې باندې هم کتاب والا لس نمرې ورکړې دي ننتقل الان الى السؤال الرابع تحت العنوان المفردات راځي خو ګورېدونکو څلورم سوال ته ځو ماذا يريد صاحب الكتاب من السؤال الرابع يقول اكتب كلمة واحدة تعبر عن كل مجموعة من الكلمات سلورم سؤال كي مغنى سغوختنا كي واي اكتب كلمة واحدة ويو كلمة ذكر كي سرقم كلمة
تعبر عن كل مجموعة من الكلمات أغا كلمة بعد دس كلمة وي شلان دي سمرة كلمات دي بيو يو جملة كي ذكر شوي دي چاقر طول تشاملش تعبير ستاويل كيجي تعبير حقا زما استاس لفظ دي يو عبارات دي چاقر سوي شامل وي يو سيستم ده هر چاق بل تعبير وي مختلف تعبير وي بعض انسان خشتا تعبيرات استمالي بعض انسان تعبيرات سوي خراف وي اكثر دوانه جمله یو شانتی استعمال معنی یو رازی خصو خط تعبیر استعمال تعلیم ابته کس کی خط تعبیر استعمالی همدارنګی شکل انسان ناپو هوی تعلیم کم اغه غلط تعبیر استعمالی لکه مثال بس یو هم د ادب په شکل باندې یو مشر کس خلق او توای چې تاسو مې ربانی وکي رازی خوراک وکي دا یو تعبیر دی مې ربانی وکي تاسو راشي خوراک وکي نو بل کس د سوی کس توای چې رامخ کې شه ډوړې خوره چې مثال یا مول شي یا خلق اصطلاح کې وای چې ډک شي نو دا نه یو معنا ورکه یو تمل کې تاسو مهرباني وکړئ راځي خوراک وکړئ بل تم وای دارنګ تاسو را مخ کې شي ډوړي وخره چې دسې شي نو دا نو تعبیراتو کې فرق دی نو تعبیر دغه تمل کېږي دلته غوښتنه کوي مونږ ته یو مجموعه را کړل 15 مجموعات را کړې دي هر مجموعه کې څلور کلمات را کړې دي و دسې کلمات ذکر کړه چې د ټولو ته شامل شي مقصد دا ده چې دغه کلمات دغه مجموعه د کوم عنوان لاندې استعمالېږي د کمی موضوع لاندې استعمالېږي راځي چې ان شاء الله یو حل کو باقي من خپل حل کولای شو بیا اوله کې سوی شرطه پولیس سجن جیل قوانین قانون چې موږ تاسو ته قانون وي دولت موږ خپل قانون د کړې دي دا کار دی وکړو دا سزا دی دا دی وکړل دا سزا ده دغه ته قانون ویل کیږي عقاب سزا ته ویل کیږي چا دا بدله ورکول سزا ورکول نو اوس راځي ګورو دا شرطه سجن قوانین عقاب دا د کومې موضوع سره تعلق ساتي شرطه څه دپاره کار کوي سجن څه دپاره دی هدف یې څه دی قانون هدف څه شی راځي عقاب سزا ورکول چا ته د ټولو هدف څه شی دی یو داسې کلمه باید موږ تاسو پیدا کړو چې دا ټول کلمات څه دی هغه ته شامل شي جواب کې به څه ووایو امنن امن امن کول چې جنگ ختم شي ویره ختم شي دهشت ختم شي امن را پیدا شي نو دارنګي شرطه پولیس چې کار کوي څه خاطر باندې کوي په همدې نیت باندې لګی ده چې امن پیدا شي همدارنګي جیل د څه دپاره دی همدې دپاره دی چې یو دارنګي مجرم را ونیسي سزا ورکړي تر څو چې بل څوک دا جرم ونه کړي امن راشي قوانین دې دپاره دی چې چا د دې خلاف وکړو هغه ته دا سزا ده امن راشي عقاب سزا ورکول یو مجرم ته په همدې خاطر باندې چې امن راشي اغه اختلافات ختم شي نو امن داسې کلمه ده چې د ټولو د پاره سره شاملېدلی شي شرطه د پاره هم شاملېدلی شي سجن د پاره هم کېږي قوانینو د پاره هم دی عقاب د پاره هم دی راځو دوهم جمله ته دوهم مجموعه کې څه وایي عمارات عماره یو بلډینګ ته ویل کېږي عمارات بلډینګونه چې اوچت بلډینګونه وي مصارف بینکونه مصانع کارخانې متاحف موزیکونه چې زاړه اثرات څه وي په هغه کې پراته وي دسی یو کلمه پیدا کا چې دا ټول کلمات څه دی هغه ته شامل شي عمارات مصارف مصانع متاحف جواب سوکو مثال المدینه الحیات فی المدینه الحیات فی المدینه عمارات کوم ځای کې وي په ښار کې وي مصارف بانکونه کوم ځای کې وي ښار کې وي مصانع کارخانه کوم ځای کې وي په ښار کې وي متاحف کوم ځای کې وي په ښار کې وي نو دسې ویل شو عمارات ومصارف ومتاحف من الحیات فی المدینه د مدی ښار د ژوند لپاره څه دی دغه اسباب او آلات دي سهولتونه دي درېمه مجموعه ترازو کتب علماء دکتوره معاهد کتب علماء دکتوره معاهد کتب کتابونو ته ویل کیږي کتاب مفرد دی علما جمع ته ویل کیږي دکتورا دا یو مرحله ده انسان چې کله ماستری وکړي ماستری نه وروسته بیا څه دی دکتوری ته رسیږي چې موږ تاسو څوک ته ډاکټر وایي دکتورا هغه ته ویل کیږي معاهد معهد مفرد دی معاهد جمع راځي هغه مرحله ته ویل کیږي تعلیم مرحله ده د نهم نه بره شروع کیږي لسم یولسم دولسم چلیسه ته ویل کیږي نو کتب علما دکتورا معاهد دا کوم شی پورې شامل دي جواب سوي العلم والتعلم العلم والتعلم كتابون هم دارنگ دا علم سر تعلق ساتي علماء هم دارنگ دا كتابون علم سر تعلق ساتي دكتوران دا علم سر تعلق ساتي معهدون هم دا علم تعلم دا پارا دي يا دسم ولشو الجامعات فنتوننا کتابونه کم ځای کې دی فونتون کې دی علما کم ځای کې دی فونتون کې دی ډاکټران کم ځای کې دی فونتون کې دی معاهد معهدونه کم ځای کې دی فونتون کې دی ټول ته شامل دي لشي څلورم نمبر تر راشي
سلورو مجمع كوي الأردية السواحلية الإسبانية العربية الأردية السواحلية الإسبانية العربية دي غبارة يبناسبة كلمة كنجد أقول أغدى شاملش الأردية أردو جبته شاملة دليشي السواحلية هغا جبه تخلق دريابونو بغاركم خلق وسيقي ساحل كي أغيتي كم استمالي أغيتي ولكيجي الإسبانية جبا العربية عربي جبا دي ده بارا منغا كم يونم انتخابكو يا كم كلمة انتخابكو جو تولتا شامل شين سنوايو جواب كي وايو اللغات اللغات لغة مفرد اللغات جمع رازي جبا ده أردو هم جبا ده سواحلية هم جبا ده إسبانية هم جبا ده العربية هم يو جبا ده تي خبال خبال خلق سكي بدي باندي تلفز او خبري كيم بنزمة جملة كي سوي بنزمة مجموعة كي وي اخطار خطر نقصان خطر تسحر تسحر سحر نصل شبه ده سرطان مرض ده احراق سوزيد اللي يو كلمة مناسبة تدار طول كلمات سدي اغتا شامل شي جواب كي سن ويو جواب كي ويو التلوس التلوس تلوس ده دس كلمة ده شي اخطار هم اغتا شامل ده لشي كم انسان دارنگي دا چاپيريال خيل نساتي چاپيريال گندكي ناغتا خاما خايو خطر متوجيوي يا مالي خطر وتوي دولت طرفنا يا دارنگي جسمي خطر وتوي مرض دي پيدا كيگي تسحر ام دارنگي صحرا كي خلق سكي دغا نفايات گند سكي خخوي هاي كم دا شامل دليشي سرطان مرض دي گندگي نا پيدا كيگي احراق سوزول دا يوشيز دام يو گندگي دا شي هم دارنگي هوا خرابوي اغه ما حاول سکی اغه خرابوي نو پنځمې مجموعې د پاره من کومه کلمه مناسب له التلوس د اول مجموعې د پاره سده امن ده د همې مجموعې د پاره یا المدینه یا الحياه فی المدینه درېمې مجموعې د پاره چې اغه کتب علما دکتوره معاهد دې د پاره کومه کلمه مناسب ده الجامعات ویل شو العلم والتعلم دام ویل شو څلورم د پاره الاردیه السواحلیه الاسبانیه العربیه ټول جبې دي نو موږ ویل شو اللغات دا ټول اغه لاندې للشي بنزم كسد اخطار اخطار تسحر سرطان احراق دي دبارة كما كلمة مناسبة التلوس تلوس كلمة سد دي دبارة مناسبة ده فدي بان نحن كتاب ولا بنزم نمبر ورکري دي امید لرم چه انشاء الله تاسو بهم حل کروي خوغا وردون كو براروان اخبروانا كي بيا من كتاب ولا دا غختنا كي باقي تقريبا اخرانا اخبروانا با انشاء الله با الاختبار النهائي كي امید لرم چه انشاء الله اغتاسو ببل اخبروانا كي حل كي بنزم كي سوي ضع الكلمات الآتية تحت العنوان المناسب لأن دي كلمات راكري دي بيدا هار كلمة دا بارا يوضخ بلا موضوع تاكلي دا مثال الهويات الحياة الزوجية العناية بالصحة الطاقة أجهزة لأن دي طول كلمات كمان غوتا سؤولولو بيهاغ كلمة رواقلو بخبل چوكار كي كيدو ورپسي بيبا أخراني خبروانا چي دا أخراني برخة دا امتحان چي دا أغبا الكتابة فإملاكي دا لانی منگا تاسو لسده مختلف طریقو بانی سوالونی را کردی کل را تاوی چی ترتیب ورکدی جملو لکل را تاوی موضوع پکی جوڑا که کل غختو نکی چی دی کلمه که کم خطائی ده املائی خطائی ده اغسکی معلومه که اخرانی سوالی بیدا کرلی قارن بین عمل الناس فی الماضی و عملهم فی العصر الحدیث اكتب اربع جمل عن كل سوره سلور جمله په پدې کې ولې کې پوخا زمانه کې کار څنګه او زمانه کې کار څنګه دی پوخا وخت کې سنتي و پوخا وخت کې دارنګي غريبي و اوس مالداري شو لا پوخا وخت کې خلکو بخپل همت کو وز دارنګي سهولتونه زیات شول نو دغه رنګ سلور جمله په عربي کې جوړې کې ترسو چې زمونږ استاد عربي سره قوي شي نو ان شاء الله بل خبرونه زمونږ استاد اخري وي بیا به زو انتقال کو درین جوسته امید لرم چې ان شاء الله ملګری هغه لپاره هم تیار یو کې خپل کتاب برابر کې هر ځکه چې هسته د معنا خوګورګن کو په لوی رب العالمین باندې سپارم تل لپاره عزتمن خوشاله کامیاب آباد وسې والسلام علیکم ورحمت الله.